السلام علیکم دوستانو، شیردل تخنیکی معلوماتی چینل تا خر اخلاص. الله تعالی دیو کی د صحت او عافیت جامه پتن ولرای. زمنګ دنن ورځی ټافیک او موضوع دا د ډیکوریشن بلب د جوړولو پرابه تمانه دا. دوستانو تاسو څنګه کولای شئ پخپل پخپل کورنو کې ډیر په ایز یو سانه طریقې سره یو ډیکوریشن بلب جوړ کئ او د دې د مختلفو کلونو رڼاګانو څخه د شپې پر مهال خونوالی. نورازو دوستانو د ډیکوریشن لایټ یا بلب د جوړولو مهم موادو ته شپږ عدد ال ای ډی ته ضرورت لرو. یو عدد کپیسټر چې 0.22 مایکرو پرادی وي دې ته ضرورت لرو. یو عدد یو کیلو اوم ریزیسټنس ته ضرورت لرو. یو عدد یو میگا اوم ریزیسټنس ته ضرورت لرو. او ورسره یو دانه ریکټیفایر چې د څلور ډیوټو څخه جوړ شوی وي بریج ریکټیفایر دې ته ضرورت لرو. او یو دانا سوی خراب شوی بلب دوستانو چې دا د ای سی وی دی ته ضرورت لرو. نو راځو دوستانو د جوړولو طریقې ته. اول به تاسې دا ډیمیج شوی خراب شوی ای سی بلب راوالی او کور به تلرې کوي. د دې نه وروسته به بیا تاسې د دې څخه لیډ چیپ چې ورته وایي دننه چې په دې کې کوم هغه چیپ موجود دی دا به تلرې کوي او دا تارونه به دوستانو دا پرېږدئ. بیا به تاسې یو بیکشیټ کاغذ راوالی ګټه به راوالئ دوستانو. دې بلب په هول باندې به کېږدی او دا به ګرده دایره د قلم په واسطه باندې دایره کوي. بیا به د قینچي په واسطه باندې دوستانو دا ګول غوڅه کوي. بیا به تاسې د دې نه وروسته یو قلم راوالئ او په دې باندې به مساوي ځایونو کې شپږ مارکې دوستانو دا ووهئ. د دې نه وروسته به بیا تاسې د کارت یا د قهوې په واسطه باندې د بلپونو د دغه لیډونو مطابق به دې کې سوري وباسئ. بیا به په دې کې بلپونه سیریز کنکشن ولګوئ. د دې نه به وروسته تاسې د بلپونو سیریز کنکشن ټاکې د قهوې او قلایي په واسطه باندې مضبوطي ولګوئ. بیا به تاسې 0.22 مایکرو کپیسټر راوالئ او دې سره به یو میگا واټ ریزیسټنس چې دی دوستانو دا اوسه موازي کنکشن کوي، یعنې پیرلل به اوسه کنکشن کوي. او بیا به دې ټانکې دوستانو مضبوطې په قهوې او قلایي باندې ولګوئ. د دې نه وروسته به بیا تاسې ریکټیفایر راوالئ او د ریکټیفایر سره هغه خپې سره به دا کنکشن کوي. د دې وخت به چې کوم مثبت او منفي ډیوټو سرونه یو ځای وي د هغې سره به یې ټانکه ولګوئ او مضبوط به یې کوي په قهوې او قلایي باندې. د دې نه وروسته به بیا تاسې یو کیلو اوم ریزیسټنس راوالی او د دې ریکټیفایر چې کوم بریج ریکټیفایر دی د دې دوهمې چې خپه چې پاتې مثبت او منفي ډیوټ چې دی د هغې سره به یې ولګوئ. بیا چې کوم بلپونه دوستانو هغه مونږه جوړ کړي دي برابر کړي دي نو تاسې به دغه بلپونو دوستانو راوالئ او د هغې پسې به یو پازیټیو یو نیګیټیو لینونه ولګوئ. پازیټیو به راوالئ د ډیوټو چې کوم یو هغه سیلوري رنګونه لري ډیوټ سرونه هغې پسې به پازیټیو ولګوئ، منفي پسې به منفي ولګوئ. بیا چې وروسته د دې کپیسټر چې کوم خپه پاتې کېږي اوم ریزیسټنس ورته لګېدلی دی او دا کومه چې دوستانو دا د بل کپیسټر چې یو کیلو اومز دی دا به راوالی او دا ای سي تارونه چې کم د دې هولډر نه دوستانو د دې بلب د دې دغه نه راوتلي دي او ایرونه هغه به ورسره کنکشن کوي. د دې نه وروسته بیا تاسې دا ټیسټ کوي دوستانو او به ګورئ نو د دې لیډونه چیرې مختلف کل رڼا به کوي او تاسې به دغه رڼا څخه دوستانو خوند اخلئ. د شپې پر مهال دوستانو تاسې کولی شئ په خپلو تاقونو یا دو تاقونو بار دا چې دی دوستانو دانه سبب کنکشن کوي. نو دوستانو په دې ډیزن باندې دا چې کومه دی رڼا کوي برېښنا کوي او داسې روښاني ورکوي نو تاسې کولی شئ پخپله په خپلو کورنو کې دا سیستمونه فعال او جوړ کړئ. دوستانو زموږ د نن ورځې ټافیک او موضوع همدومره وه. که غواړئ د بر تخنیک څخه ځانونه برخمن کوي او خپل هر قسم برقي وسایل پخپله په خپلو کورنو کې جوړ کړئ نو دوستانو که زما چینل مو سبسکرایب کړی نه وي در سره سبسکرایب کړئ او که دا ویډیو مو خوښه شوي در سره لایک او شیر کړئ د خپلو ملګرو سره تر څو ګټه او پیدا ټولو ته ورسیږي. دوستانو زموږ د نن ورځې ټاپیک او موضوع همدومره وه. ستاسې د توجه او لیدو څخه یو نړۍ مننه. السلام علیکم.